د زړه تنګون دومره تنګ کړی یم چې تنګ شي نو په جنګ واوړي د خدنګ خټې مې پر مخ وتپی د دې خبرې قابل نه یم خو زمونږ په یوه خبره حیات تباه شي لکه تباه چې شو او ومورېدل مونږ ښه پوهیږو چې په دې خبر کې بسل پسل تاوان کوو خو مونږ چې په یو ځل په یوه خبره سر خورولی او آه مو کړي بیا له خبرې په شا شوي نه یو ولو که سر په تنه نه وي پاتې په کاڼي سل کاله اوبه بهیږي خو کاڼي خوړین نه شو نه یې رنګ بدل شو منو چې کاڼي ماتېدلی شو خو ټوټه یې خلک وړلی شو خو د ژرندې پلونه هم له کاڼي جوړ دي ورانې به نشي دا د کاڼي کرښې زمونږ لفظونه هم له کاڼي جوړ دي په متلونو به مو څه سر خوږوم ټوټه پښتونه خدای دې مل شه نور څه که نه منې خو یوه خبره را سره ومنه ضرور ومنه هر پوروړی به له پوره خلاص شي که په ژوند نه وي خو تر ګوره خلاص شي خو د تاریخ کرس تر قیامته پورې د پوروړي په اوږو پروت وي